ډیره مننه ما د نه مخه دوه میچ کړیو متاسفانه چې یو کې په 1900 کا پسوړ شم او د انډر 19 خلاف په ور انځو باندې را نوټ شم دا کل ز بیټینګ باندې ولاړم ما ته پته لګی دا چې مطلب بال می ما بیټ باندې لګیږي او ان شاء الله چې رنز بم کې یو بل د خبره چې موږ ټیم کې څلور په نران دي کوچ کپتان دا پلان یې دا ټورنمنت کې چې درې څلور څلور سو ورته پورا په چانس ورکی او پښو د نن د میچ درې سو نرنس هدف واقعي یو غټ هدف وو او د کوم وخت چې موږ د ډوډۍ وقفه وه هغه ټیم کې کوچ مطلب هغه میټینګ چې د کوچ سره هغه دا وویلې چې مطلب یو هلک چې دی خامخا به سینچری ته ځي او دوه هلکان به 500 ته ځي نو همیشه چې کوم پلان د کوچ یا د کپتان یا د ټیم پلان یې سړی په هغه باندې لاړ شي نو ریزلټ انشاءالله خیر کې ښیي الحمدلله موږ ټیم چې څنګه دې پر راورسو ټول هلکان ښه دي رنځونه هم کوي او کغه بالینګ دی بالینګ ماشاءالله ښه دی فیلډینګ او که سپینران دی او که بیټینګ دی نو د نتیجې تاسو ټول ګورئ چې ښه دی ټیم او نن موږ دا پلان و چې مطلب دوی سره همدا میچ دی او د زیاتره فاینل په ورځ یا فاینل په میچ کې چې کپتان کله هم پچه دی میچ پچه وګټي هغه مخالف ټیم ته وایي چې مطلب اول تاسو بالینګ موږ بیټینګ کوو موږ دا پلان و نن چې پچه موږ وګټو نو ان شاء الله موږ خپل موال بالینګ کوو ځکه چې یو تیاری وکړو د فاینل لپاره او دا ډېره غټه انرژي ده د انرژي ورکې ټولو پلیرانو ته چې درې سوه رنز هم چیس کړو او د هغه ټیم په خلاف چې کوم موږ سره فاینل کې هم مخامخ کېږي